اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زمان مسلمان دی، زه په خپله د پروفیشن د لیبارټري ټیکنیشین یم. څنګه چې تاسو ته پته ده د کورونا وایرس په اړه کې چې تاسو ته چې کوم دی ما اګاهي چې کوم دی یو مهم چې کوم دی د خپل سایډ نه چلولو او تاسو ته ما چې کوم دی د کورونا وایرس چې کوم دی د هغې د علاماتو باره کې یا د هغې نه د بچ کېدو باره کې مختلف ویډیوز تاسو سره ما شیر کړي وو. نن چې زه په کوم ټاپک باندې تاسو سره چې کوم دی خپل ویوز چې کوم دی خپلې خبرې خپل سوچ چې کوم دی شیر کول غواړم، هغه دی د نن سبا چې کوم ډېر زیات غټ پرابلم دی، هغه دی سیلف میډیکیشن. سیلف میډیکیشن چې کوم دی دا څه ته وایي؟ سیلف میډیکیشن کوم خلک کوي؟ د سیلف میډیکیشن چې کوم دی بیا نقصانات څه قسمه دي؟ انشاءالله زه تاسو ته به چې کوم دی په سمرایز چې کوم دی یو څو خبرې خلاصتاً چې کوم دی زه به تاسو ته کوم. امید لرم تاسو به چې کوم دی دې نه زده کړه وکړئ او تاسو به په خپل کورونو کې خپل مشرانو ته خپل کشرانو ته په دې باندې به چې کوم دی یو ډیبیټ یو لیکچر شانته ورکړئ چې یاره آیا دا څیزونه چې کوم دی دا خو داسې دومره خطرناک دي، سیلف میډیکیشن نه دی پکار، پراپرلی چې کوم دی چیک اپ پکار دی. نو د دې باره کې به انشاءالله زه تاسو سره چې کوم دی د سیلف میډیکیشن باره کې یو څو خبرې شیر کوم. ټول لومړنۍ خو دا خبره ده چې سیلف میډیکیشن چې کوم دی دا څه شی دی؟ سیلف میډیکیشن چې څنګه ده د انګلیش د دې لفظ نه ظاهره ده سیلف وایي ځان ته، او میډیکیشن چې کوم دی د خپل ځان چې کوم دی علاج کول یا خپل ځان ته یو دوا تجویز کول. سیلف میډیکیشن چې کوم دی بیسیکلی خلک چې کوم دی د ټریټمنټ لپاره استعمالي، د علاج لپاره استعمالي، د ټیمپرري عارضي طور چې کوم دی د یو ریلیف لپاره استعمالي، د درد لپاره استعمالي. د دې نه علاوه بعضې کسان چې کوم دی د اډکشن عادتاً چې کوم دی هم ډېر څیزونه چې کوم دی استعمالي. د دې نه علاوه چې کوم دی د سایکوټک چې کوم د دماغو مسلې دي هغې کې هم چې کوم دی اکثر زیاتر خلک چې کوم دی په خپل چوایس باندې چې کوم دی خپل میډیسن استعمالي، نو دې ته چې کوم دی سیلف میډیکیشن وایي. دا سیلف میډیکیشن چې کوم دی دا مونږ ته څنګه نقصان راکوي؟ په دې سیلف میډیکیشن کې مونږ کوم ډرګز اخلو د هغې باره کې یو شارټ ویو زه تاسو سره شیر کوم. په سیلف میډیکیشن کې چې کوم زیاتر استعمالېږي نو زیاتر مونږ سره مونږ په دې میډیکل ساینسز کې ورته اوور د کاونټر ډرګز وایو یا ورته او ټي سي ډرګز وایو. او ټي سي ډرګز هغه ډرګز دي کوم چې تاسو ته چې کوم دی بغیر د ډاکټر د پرسکرپشن نه چې کوم دی تاسو ته یو میډیکل سټور نه چې کوم دی میلاویدي شي. دا ټرینډ خو په بهر ملکونو کې ډېر زیات دی، زموږ په پاکستان کې انفارچونیټلی دا سسټم لا نشته. خو دې ته چې کوم دی او ټي سي ډرګز وایي. فار ایگزامپل په دې کې چې کوم دی پیناډول راځي، آیبروفین راځي، یا تاسو مختلف چې کوم دی دا انټاسیډ سیرپ چې کوم د معدې لپاره چې کوم دی تاسو استعمالوئ، نو دا سیرپ وغیره چې کوم دی دا ټول په او ټي سي کې راځي. ټیک ده، دا او ټي سي ډرګز چې کوم دی د دې تاسو ته بیهایند چې کوم دی هغه چې کومه خاکه ده نو هغه چې کوم دی تاسو ته پته نشته. حالانکې موږ په میډیکل ساینسز کې وایو چې کله پیناډول یا څونه چې کوم دی دې ګروپ ته موږ انسیډز وایو. دا انسیډز چې کله تاسو استعمالوئ نو دې انسیډز سره چې کوم دی مست به چې کوم دی تاسو چې کوم دی پی پی آی چې کوم ایسومیپرازول ډرګز دي نو دا به استعمالوئ. ولې چې کوم د پیراسیټامول یا پیناډال یا بروفین ټایپ اف ډرګز دي نو دې ستا د بلډ نه ستا د باډي نه یو پروسټاګلینډین یو کیمیکل دی هغه چې کوم دی دی انهیبټ کوي، د هغه پروډکشن چې کوم دی انهیبټ کوي او داسې ستاسو تبه ستاسو درد چې کوم دی دا ختمیږي. خو د دې پروسټاګلینډین چې کوم دی د دې کار دا دی چې کوم د معده کې ستاسو دا تیزابیت پیدا کېږي، د هایډروکلوریک اسید پیدا کېږي، نو دا پروسټاګلینډین چې کوم دی د هغه هایډروکلوریک اسید چې کوم دی انهیبیشن هم کوي او د هغې سیکریشن هم سټاپ کوي. نو چې کله تاسو پیراسیټامول یا بل قسمه چې کوم دی انسیډز تاسو استعمالوئ نو هغه پروسټاګلینډین ستاسو د بلډ نه چې کوم دی دا کموي او د دې د وجې چې کوم دی تاسو ته چې کوم دی د ګیسټریک پرابلم سټارټ کېږي. تاسو چې کوم دی په خپل سراونډینګس کې وګورئ، مخکې چې کوم دی دا خلک وي یاره دا بیمارۍ خو چې کوم دی مخکې نه وي، مخکې به خلکو چې کوم دی وي د معدې بیمارۍ چې کوم دی نه وي، نو هغه وخت کې چې کوم دی د ډرګس استعمال چې کوم دا ډېر زیات کم و، سیلف میډیکیشن چې کوم دی دا ډېر زیات کم و. د دې د وجې چې کوم نن سبا د ګیسټریک السر او د پیپټیک السر او د ګیسټرایټس چې کوم مریضان دي نو دا موسټلی چې کوم دی دا په سیلف میډیکیشن باندې شوي دي. زموږ په چاپېرچل کې یا په ګاونډ کې چې کوم دی تاسو وګورئ نو موسټلی چې کوم دی یو کس په بل کس ته وي او دا درد خو ما باندې هم راغلی و او دې درد کې چې کوم دی ما دا پلانکې ګولۍ خوړلې وې نو ته ځان له دا پلانکې ګولۍ راوله ته به بلکل ټیک ټاک شي. هغه لاړ شي ځان له د میډیکل سټور نه چې کوم دی هغه ګولۍ راوالي، نه پراپرلی ورته چا ډوزیج کلکولیټ کړو، نه چې کوم دی چا د هغه کنډیشنز وکتو. نو داسې چې کوم دی مختلف قسمه ریزسټنټ هم ډرګس ته پیدا کېږي، ستا بدن ته هم نقصان رسي، ستا کډنیز ته هم نقصان رسي، ستا لیور ته هم رسېدي شي، ستا د بدن هر حصې ته رسېدي شي، ستا ته د معدې پرابلمز کېدی شي، تا ته د معدې زخم کېدی شي. نو دا ټول پرابلمز چې کوم دی دا سیلف میډیکیشن سره راځي. نن سبا نور که تاسو ته وګورئ نو د ټولو نه غټ چې کوم بلنډر روان دی نو د هغه انټي بایوټکس دی. خلک ورځي په سټور باندې یاره ډاکټر صاحب مرۍ مې خوږېږي یا پلانکې ګولۍ راله راکړه د انټي بایوټک چې کوم دی د پوډري چې کوم دی شربت راکړه ماشوم سینه مې خرابه ده.
نو دا انټي بایوټکس یوزیج چې کوم دی دا صرف ډاکټرز ته پته وي ځکه چې په دې انټي بایوټکس کې موږ وایو چې یاره یو لو ډوز دی یو های ډوز دی. لو ډوز هغه ډوز ته وایي کوم ډوز سره چې کوم دی هغه جراثیم مکمل ختمېدی نشي او د هغې د وجې هغه جراثیم په بدن کې ژوندي پاتې شي او هغې یو قسمه ریزسټنټ یا میوټیشن چې کوم دی په دې باندې د میډیکل والا کسان ډېر ښه پوهېږي. ټیک ده، نو دا چې کوم دی هغه ریزسټنټ چې کوم دی بیا پیدا کړي او بیا هغه قسمه ډرګس چې کوم دی دا په انسان باندې کار نه کوي. ټیک ده، نو داسې چې کوم دی های ډوز هم دی. های ډوز هغه دی چې کوم ستا پیتوجنک چې کوم بیماری کاس کې او نان پیتوجنک بکټیریا دواړه وژني. زمونږ په دې بدن کې چې کوم دی داسې ډېر جراثیم شته چې هغه مونږ دپاره فایدهمند دي او چې کله ته داسې انټي بایوټک دله ورکړې چې د ده دا فایدهمند او نقصان دی دواړه جراثیم وژني، نو دې سره چې کوم دی دته مختلف قسمه مسلې کاسي. فار ایگزامپل دته چې کوم دی سور تھروټ کاس شي، دته چې کوم دی ډایریا کاس شي، دته چې کوم دی ابډومینل پین سټارټ شي. ټیک ده، نو دا څیزونه چې کوم دی دا د انټي بایوټکس چې کوم غلط استعمال دی نو هغې سره اون کېږي. دا ډوزیج کلکولیټ کول او بیا داسې ډوز مریض ته ورکول چې هغې سره چې کوم دی د ده هغه پیتوجنک چې کومه د ډیزیز هغه جراثیم دی نو هغه خو کیل شي، خو چې کوم د ده فایدهمند جراثیم دي نو هغه یا بچ شي یا د کم نه کم کیل شي، نو دا د ډاکټر ریسپانسبیلټي ده. د دې وجې پلیز موږ تاسو ته ریکویسټ کوم چې تاسو سلف میډیکیشن مه کوئ. انسایډس وغیره پیناډول ټایپ چې کوم ډرګس دي دا چې کوم دی چې ډېر زیات ضرورت وي، تاسو ته ډېر زیات فیور دی، ډېر زیات درد دی، دته تاسو ته ډاکټر ویلي دي چې تاسو پیناډال په دې درد صورت کې استعمالوئ نو بیا تاسو استعمالولی شئ. ادروایز څونه انسایډ دي، اسپرین دي یا ایبروفن وغیره څونه هم چې دي ډکلافینک دي هغه ود آؤټ ډیټ چې کوم دی تاسو مه استعمالوئ او پراپرلی چې کوم دی د ډاکټر په پرسکرپشن باندې چې کوم دی تاسو عمل کوئ او هغه شان میډیسن چې کوم دی استعمالوئ. نو امید لرم انشاءالله تاسو چې څومره دا ګیسټرک پرابلم دي تاسو ته څونه الرجیز کېږي، تاسو ته څونه چې کوم دی دا نور کمپلیکیشنز کاس کېږي نو دا د سلف میډیکیشن د وجې چې کوم دی تاسو په خپله چې کوم دی په دې کې کړی او هغه بیماري تاسو نه چې کوم دی سیویریټي غاړې ته لاړ شي. نو تاسو مهرباني کوئ تاسو چې کوم دی پراپرلی یو هیلث کیر پرووایډر سره چې کوم دی مشوره کوئ او بیا هغه شان چې کوم دی خپل میډیسن چې کوم دی استعمالوئ. ستاسو د اورېدو ډېره زیاته مننه. والسلام.